طول زندگی خرصوم کاخ دی سوک خپل شاعری خرصوم کاخ دی سوک قربان قربان طول زندگی خرصوم کاخ دی سوک خپل شاعری خرصوم کاخ دی سوک او خپل بچی تاخلم کتابونه پرې خپل بچی تاخلم کتابونه پرې لی چونه بنگلی خرصوم کاخ دی سوک مننه قربان قربان خپل بچی تاخلم کتابونه پرې لی چونه بنگلی خرصوم کاخ دی سوک او خبل ها پیسې ورکوم سودا کوما خبل ها پیسې ورکوم سودا کوما سر د یو سړی خرصوم کاخ دی سوک قربان مننه خبل ها پیسې ورکوم سودا کوما سر د یو سړی خرصوم کاخ دی سوک خپل مټ نه پرې کوما ورور اخلم خپل مټ نه پرې کوما ورور اخلم کور خرصوم پټی خرصوم کاخ دی سوک مننه مننه قربان خپل مټ نه پرې کوما ورور اخلم کور خرصوم پټی خرصوم کاخ دی سوک او قربان او سوال نکوم پختون یما بے وس یم سوال نکوم پختون یما بے وس یم دا لوہی لرگی خرصوم کاخ دی سوک او اس د نفرتون سودا نہ راولم اس د نفرتون سودا نہ راولم اس تر تنہائی خرصوم کاخ دی سوک مننا غزل مطلع رز دچی ما تو بکلی دا چې نور تصویران نه ساتم ما توبه کړې ده چې نور تصویران نه ساتم د زړه کعبه کې اوس د سره بوتان نه ساتم مننه نه نه یاران زما بیخي نشته زه نه لرم نه نه یاران زما بیخي نشته زه نه لرم زه پاړوګر نه یم زه خو ماران نه ساتم قربان زه اوس د سره ستا تصویر ته چغې نه وهم زه اوس د سره ستا تصویر ته چغې نه وهم زه اوس د سره هیڅ پروا هم د ځان نه ساتم مننه قربان زه اوس د سره ستا تصویر ته چغې نه وهم زه اوس د سره هیڅ پروا هم د ځان نه ساتم او نور دی یادونه د خپل زړه زندان کې نه ساتم نور دی یادونه د خپل زړه زندان کې نه ساتم نور خپل غوخو له دا تور تور کارغان نه ساتم مننه قربان نور دی یادونه د خپل زړه زندان کې نه ساتم نور خپل غوخو له دا تور تور کارغان نه ساتم او د چا د پاره اوس د زهرو ګولې ښه ګرځوم د چا د پاره اوس د زهرو ګولې ښه ګرځوم د چا د پاره اوس په جیب کې غوزان نه ساتم د چا د پاره اوس د زهرو ګولې ښه ګرځوم د چا د پاره اوس په جیب کې غوزان نه ساتم هغه کشور نه یم اوس بلها ښه شوی یم هغه کشور نه یم اوس بلها ښه شوی یم زه اوس کونتر مړزان او چرګان نه ساتم قربان هغه کشور نه یم اوس بلها ښه شوی یم زه اوس کونتر مړزان او چرګان نه ساتم مننه